د ننګرهار کانال ریاست د دوهم پاره مړ وند مالداري فارم د لومړي ځل لپاره په کال 1952 کال کې جوړ شوی و چې د هغه وخت پر مهال په کې نه یوازې هر ډول سروي ساتل کېدل بلکې تر یو بریده د لبنیاتو اړتیا هم پوره کوله او سلګونه کسانو ته یې په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره کړې وه. دا فارم په تیرو څلوېښتو کلونو کې بشپړ ویجاړ شو. دې کې تقریبا 200-300 کسان دلته په کار اخته وو، چا ځمکې کرلې، چا ټکټر چلول، چا غواګانې ساتلې، چا ورته واښه راوړل. نو په سلګونو خلک په دې کې په کار لګېدلي وو او د دې پیدا ډېرو خلکو ته رسېدله. افغانستان خو ټوله شتمني په دې انقلاب کې دوه درې پېړۍ له منځه لاړه. چې دلته مجاهدین راغله دا وطن خراب شو، بیا چې هغوی په جوړېدو باندې شروع وکړه چې بل پرې راغی، هغه پسې راغی بل، دا خو څو پېړۍ دا د دغې پرانیستې پر مهال د ننګرهار کانال ریاست د مسؤلینو تر څنګ د دې ولایت د بېلابېلو ادارو مسؤلینو هم ملتیا کوله. د ننګرهار د کانال رئیس وایي د دوی اړوند ټول د مالدارۍ پخواني ویجاړ شوي د مالدارۍ فرمونه به بیا ورغوي چې له مخې به یې دغه ولایت او په ټوله کې د هېواد د لبنیاتو د تولید له اړخه ځان بسینې لوري ته نږدې شي. نوموړی زیاتوي د همدغو هڅو په لړ کې دلته په دوهم فارم کې یو پخوانی ویجاړ شوی د مالدارۍ فارم یو خصوصي شرکت ته د بیا ځلې رغونې په موخه په اوږد مهاله قرارداد ورکړی دی. هڅه مو دا ده چې مالداري په دومره انداز باندې چې موږ د لبنیاتو په بخش کې کاملا خود کفا شو، د کانال په حدودو کې چې کم ځمکې د مالدارۍ لپاره او کم اماکن چې د مالدارۍ لپاره خاص شوي دي په نږدې کې په هغې ټولو باندې الحمدلله کار روان دی. بیا یې رغوو او مالداري به خپل هغه اصلي هویت ته بیا په همدې منظور باندې دلته د یو شخصي شرکت سره قرارداد کړی دی چې د هغوی په مالي لګښت باندې به دغه پروژه بېرته فعالېږي. د مالدارۍ د دغه ویجاړ فارم د رغوونکي شرکت مسؤول بیا وایي دغه ځای کې به 50 میلیونه افغانۍ پانګونه وکړي او د بېلابېلو ګاونډیو هېوادونو څخه به دغه فارم ته د روزنې په موخه د شیدو د تولید بېلابېل نسلي 1500 څاروي راولېږدوي. نوموړی همداراز زیاتوي چې په دغه ځای کې به سلګونه بېروزګارو کسانو ته په مستقیم او غیر مستقیم شکل د کار زمینه هم برابره شي. څلور لسیزې کېږي چې دا ځای ویجاړ ورانو او موږ غواړو چې دا بېرته ورغو او دلته د یو څو کسانو لپاره د کار زمینه برابر کړو او د وطن د آبادۍ لپاره کار وکړو. دې کې له خیره خو موږ په دې کې د مالداري سیستم فالو او مالداري به جوړو. په کې دلته تقریبا په دې باندې ټول 50 میلیونه سرمایه‌ګذاري موږ کوو چې په هغه کې 14 میلیونه سرمایه‌ګذاري په دې تاسیساتو راځي او باقي مانده به دې کې موږ مالداري راولو. دلته په کار بوخ ځوانان خوښ دي چې په کور دننه ورته د کار زمینه برابره شوي، خو له نورو پانګوالو هم غواړي چې په هیواد کې دي ځوانانو ته د کاري زمینه برابرولو په موخه دي په کور دننه پانګونه وکړي. دې خو موږ ډېر خوشحاله یو چې دلته کار زمینه روانه شوله او ډېر ځوانان چې خارج ته تلل مثال د خارج نه رامنې شول دلته خپل کار روزګار روان شول. په دې او دولت نه غواړو په دې چې دغسې لکه نور ځایونه چې دي باید هغه هم آباد کړي. موږ د هغه خلکو نه غواړو چې هغوی د دې وطن دی او پانګونه په بل ځای کې ده، پانګونه په بل ځای کې کوي، بس به د خپل وطن کې پانګونه وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د ننګرهار د کانال ریاست په اړوند ځمکو جوړ پخوانیو د مالدارۍ فارمونو له جملې یوازې یو فارم فعال دی چې د مسؤلینو پر وینا د لبنیاتو اړتیاوې نشي پوره کولی، خو زیاتوي هڅه یې دا ده چې د نورو فارمونو په بیا جوړېدو سره به دغه تشه ډکه کړي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.